سلامونه ملګرو، امید لرم چې ټول به روغ جوړ یاست او ژوند مو ښه روان وي. د یو نوي درس سره بیا ستاسو خدمت کې حاضر یم. ملګرو، امید لرم چې تیر شوي ټولې ویډیوګانې تاسو کتلي، څه ناڅه مو ترې زده کړي. په تیر شوي درس کې موږ په اسم صفت اجکتیف باندې خبره کړې وه. بیا هغې د استعمال د مذکر او د مؤنث سره په هغې اړه باندې ما یا دوو قانونونو باندې یا دوو نقطو باندې خبره کړې وه. په فرانسوي ژبه کې په هر څه کې دوی ماسکول او فامینا شته دی، یعنی مذکر او مؤنث. اوس که انګلیسي کې موږ چیرې اسم صفت اجکتیف استعمالو نو هلته هیڅ تغییر کې نه راځي، که ته د مذکر سره استفاده کوې او که ته د مؤنث سره. ولې فرانسوي ژبه کې فرق شته او دغه فرق په اړه باندې دوه نقطو باندې ما په تېره شوي ویډیو کې خبره کړې وه او په دوو قانونونو دلته خبره کوم. دوه چې کوم پوینټونه دي چې تاسو په دې باندې مکمل ډول باندې پوه شئ چې یو اجکتیف هغه تاسو د ماسکول مذکر سره راوړئ او هغه تاسو بیا مؤنث سره فامینا سره راوړئ، نو څه تغیرات کې راځي. نو دا زموږ نننی درس دی او دې کې دغه درېم او څلورم په نقطه باندې خبره کوو. هغه دی درس شروع کوو. وایي پخوا مطلب کله مطلب اون دوبل موږ ډبل کوو، یو ځای کوو. له کونسون کانسوننټ ته ویلی کېږي، صحیح دی. فینال او فامینا وایي کله داسې هم موږ کوو، یعنی دا قانون دی، دا سیستم دی چې هر کله موږ سره کانسون راشي نو هغه بیا موږ څه کوو؟ هغه ډبلو. لکه موږ سره ای ان راشي نو هغه موږ ای ډبل ان ای کوو، صحیح ده. ګوره د ان سره ختم شوی ان چې دی کونسون دی، واول نه دی، نو دا موږ ډبل کوو او بیا ورسره وروسته څه راوړو؟ ای راوړو. لکه ای ان کله راشي ګوره نو ای دا به ډبل ان کو، اخره کې به ای راوړو. دغسې که او راشي نو او سره به و به راوړو، ان به ډبل کو او ای به راوړو. دغسې که ای ال راشي نو ال به ډبل کو. یعنی کله موږ داسې کولی شو چې موږ دغه کونسون یا کانسوننټ سره چې یو اجکتیف یا اسم صفت ختم شوی نو دا موږ ډبلو او اخره کې بیا ای راوړو. ځکه موږ په اولي قانون کې دا خبره کړې وه چې عمومي ډول باندې هر کله موږ یو اسم صفت د ماسکولا سره استعمال کوو، هغه بیا د فامینا سره استعمالو، نو موږ به څه راوړو؟ ای ورسره اضافه کوو اخره کې. نو که چیرې اوس موږ سره چیرې د کونسون یا د کانسوننټ سره ختم شي نو بیا به موږ څه کوو؟ ای وس کانسوننټ، ان وس کانسوننټ دی، واول نه دی. نو ای ان سره ختم شي ان به ډبل شي، ای ډبل ان ای به شي. دغسې که او ان شي او ډبل ان ای به شي. دغسې که ای ال نو ای ډبل ال ای به شي. دا به موږ ډبلو. لکه اوس مې تاسو ته ما مثال راوړی دی. احمد پنکچوال مطلب هغه د وخت پابندي کوي. پنکچوال چې ورته انګلیسي کې وایي پنکچوال، صحیح دی. نو که دلته اوس تاسو وګورو دا د ال سره ختم شوی، ال چې دی هغه کونسون دی، یعنی کانسوننټ دی، واول نه دی ال. نو عایشه پنکچوال. نو دلته تاسو که وګورئ موږ ال دوه ځل کړی دی، ډبل کړی هم دی، بیا هم ای راوړی دی، صحیح ده. احمد پنکچوال، دلته ال سره ختم شوی، ال چې دی کونسون یا کانسوننټ دی. نو بیا عایشه هغه مؤنث دی، نو بیا موږ سره څه راوړی؟ پنکچوال. مغه تلفظ کېږي ولې علم څه کړی دی؟ ډبل کړی، دوه ځل مو راوړی دی. دغه بل قانون دی، تاسو باید ذهن کې کېږدئ، صحیح دی. دغسې موږ سره دویم مثال دی. مثال اله تیتالیا، صحیح دی. ایل ایټالیم، صحیح دی. خو تیتالیا زه ځکه وایم چې هغې منځ کې واول راځي، نو دا څنګه تلفظ کېږي؟ ایله تیتالیا مطلب هغه څه دی؟ ایټالین دی، صحیح دی. ایټالین دی، ایټالوی دی. اوس ځکه هغه تلفظ تاسو لږ اسانه وایم چې تاسو پې پوه شئ، ځکه یو لغات ځکه تلفظ کوم. ال ایټالین. ګورئ دلته تاسو هغه اولني څه راځي؟ ایل ایټالیم، صحیح دی. هغه یو ایټالوی دی، صحیح دی. که موږ ال ایټالین تلفظ کېږي، ځکه چې دلته موږ ان واول له ان سره ختم شوی دی، نو بیا هغه موږ ډبل کړی، ډبل ان ایم راوړی دی، صحیح دی. نو دا تلفظ کېږي چې صحیح جمله کې موږ پوره جمله وایو. ایله تیتالین، صحیح دی. هغه ګوره دغه ای ته چې وګورئ دا هم د تی سره ختم شوی دی او دا بل ایټالین د آی سره شروع کېږي، هغه واول دی، نو دا تی سره دغه کېږي، کنیکټ کېږي، یو شانتي غږ وباسي، صحیح دی. نو زه ستاسو لپاره کوشش کوم چې هر یو لغت ځان له تلفظ کوم تر څو تاسو پې پوه شئ. دا و دریم قانون. څلورم موږ سره بل یو نقطه تاسو باید ذهن کې کېږئ، هغه دا دی قانون چې کوم دی پخوا مطلب کله.
toute la فینال صحیح دی change au féminin. کله وای تاسو څه کوئ ټول چې کوم فینال د څه سره ختمیږي هغه تاسو باید فیمینین سره چې کله اجکټیو راوړي هغه د اجکټیو فینال اخري کې څه راځي به تاسو باید تغییر کوي. لکه څنګه لکه ګوره اف که تاسو راشي هغه د وی ای سره تاسو تغییر کوي، ای یو ایکس که راشي هغه د ای یو ایس ای سره تغییر کوي، ای یو آر که راشي هغه د ای یو ایس ای سره تغییر کوي. دا ټول مرته لیکلي لاندې تاسو کتلی شئ دلته. که تی او یو اغ راشي نو تاسو به څه کوئ، یا تی ای یو آر راشي دا بس टी آر آی سی سره تغییروئ. دغسې که ای آر راشي هغه به تاسو څه کوئ د ای اقصا اغ ای سره تاسو تغییروئ. دغسې که ای ټي راشي ای ټي هغه به تاسو د ای اقصا ټي ای سره تغییروئ. نو دا مې تاسو در کړي دي چې په فینال کې څه راشي، مطلب اخره کې د هر کله تاسو یو اسم صفات د فیمینین سره استعمالوئ او په هغې اخره کې څه کوم دغه لغات راشي نو دغه چې کوم ما در کړي او هغه کوم ته چې تغییروئ هغه مې هم در کړي، تاسو دواړه وینئ صحیح ده، هغې ته به تاسو بدلوئ. لکه مثال مې تاسو له در کړی دی صحیح ده. اوس علي سپورټیف، علي څه دی هغه سپورټیف سپورټي دی که نه سپورټ کوي سپورټیف صحیح ده. که تاسو بیا اوس دلته د څه سره ختم شوی د اف سره ختم شوی. اوس که موږ راوړو عایشه سپورټیف صحیح ده. هلته اف سره ختم شوی، دلته څه راله وی ای سره تغییر شو. ځکه ما هلته په قانون کې ورته پاس لیکلی دی چې هر کله اف راشي به سره تغییرېږي د وی ای سره تغییرېږي. اوس دغسې دویم مثال دی صحیح دی. ایل سیریو مطلب هغه سیریس دی جدي دی صحیح دی. سیریو ایل سیریو. اوس که نجلۍ ایل سیریوز. اوس ایل سیریو دا مذکر دی نو سیریو راغلی هغه د ای یو ایکس سره ختم شوی. نو هر کله چې د ای یو ایکس سره ختم شي تاسو به څه ته تغییروئ د ای یو اس ای ته به اړوئ. اخره کې چې اخره کې دا مثال دا درې راشي ای یو ایکس راشي نو هغه تاسو ای یو اس ای ته اړوئ صحیح ده. ایل ای سیریو هغه هی سیریس هغه سیریس یا جدي دی. اوس که مؤنث ما سره ایل سیریوز بیا تلفظ کی ای یو اس ای راوړو د ای یو ایکس په ځای باندې نو دغه کې تغییرات رااله. نو دا څلور قانونه دي صحیح دی. دوم دلته ویلي دوم په تېره شوي ویډیو کې ویلي. هر کله چې تاسو یو اجکټیو چې هغه تاسو د مسکولان سره د مذکر سره استعمال کوئ بیا تاسو مغه اجکټیو د فیمینین سره استعمال تاسو به کې څه تغییرات راوړئ هغه دغه تغییرات په دې باندې زموږ درس. نو درس هم دومره و. امید لرم چې تاسو څه نه څه پوه شوي پې زده کړی مو. که څه مشکل لرئ څه پوښتنه د درس په اړه باندې تاسو خپله پوښتنه په کمنټ سیکشن کې پرېښودلی شئ. انشاءالله ستاسو د پوښتنو کمنټونه به زه به تاسو ته جواب در کوم. نو درس همدومره و. په مخه